افغان سری میاشتې چولنې د سری میاشتې ونې ون منځلا ده منځنی په دې مراسمو کې د افغان سری میاشتې مسؤلینو سربیره د کابینې غړو هم ګډون درلود. د افغان سری میاشتې ټولنې سرپرست رئیس وای په تیر یو کال کې 250 زره کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې کړې او هم دا ډول 200 کورنیو ته د حرفوي زده کړو پروګرامونه برابر کړي دي. الحمدلله په تیر یو کال موده کې په دې توانېدلی یو چې د 2.5 لک شاوخوا کې کورنیو ته غذایی غیر غذایی مواد او نقدي کومکونه ورسوو. سرپرست رئیس وویل د تیر یو کال په جریان کې د هیواد په ټولو ولایتونو کې 190 ګرځنده او ثابت روغتیایي ټیمونو په واسطه 5 میلیونه خلکو ته صحي خدمات رسولي دي او هم دا ډول په کوردنه او بهاري سخت سوځېدلو په زړه سوري او ماتې شوو هډوکو لرونکو ماشومانو درملنه هم کړې ده. تیر یو کال کې کوم صحي خدمات چې موږ وړاندې کړي د کورونا څخه د پوهاوي یا د سیار ټیمونو د ثابت کلینیکونو دا موږ تقریبا په یو کال کې 5 میلیونه صحي خدمات موږ خلکو ته رای کړي. الحمدلله چې دا د تیر کال په نسبت باندې 2 چنده رسیږي. په منځغونډه کې د چارو ادارې رئیس د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند پیغام هم ولوسته چې پکې د افغان سری میاشتې ټولنې د ملاتړ تر څنګ ډاډ ورکړی و چې د یادې ټولنې خپلواکي به ساتي. د افغانستان اسلامي امارت د افغاني سری میاشتې له مرستو او خدمتونو څخه د مننې تر څنګ ډاډ ورکوي چې د یادې خیریه ملي ټولنې د نافلیتوب او خپلواکۍ درناوی او د خیریه چارو په ډاډ او سمه توګه پر مخ بیولو کې د دې ټولنې ملاتړ کوي. په پای کې افغان سری میاشتې ټولنې د رضاکارو ځوانانو په واسطه د هیواد په ټولو ولایتونو کې د مرستو راغونډولو کمپاین هم پیل کړ چې شپږ ورځې به دوام وکړي. د یادې ټولنې مسؤلین وایي په راتلونکي کې پلان لري چې د نوي تخنیکي وسایلو په واسطه له خپلو هیوادوالو مرسته راغونډه کړي. ما میخواهیم منابع عایداتي خود بخشی از دیجیتال بسازیم و از تسهیلاتی که دیجیتال به ما سهولت ایجاد میکنه از او استفاده بکنیم. برای یک هموطن ما بسیار سخت است. از دورترین نقطه افغانستان همت میکنه میخواد 100 افغانی خود برای هلال احمر کمک بکنه، اما اونجا بانک نیست، اونجا سهولت انتقال پول نیست. میخواهیم با استفاده از دیجیتال، از موبایلی که در اختیار هر هموطن هم شهروند ما هست از او استفاده شو. سری میاشتې د تاسیس پوره 8 کاله تیریږي چې د یو غیر سیاسي سازمان په توګه د نړۍ یو سیمې هیوادونو کې خپلې چارې پر مخ وړي او زیانمن شوو خلکو او کورنیو ته مرستې رسوي. دغه ټولنه د نړیوالو ملاتړ کوونکو خیریه بنسټونو تر څنګ په کوردنه هم د مالي ملاتړ په موخه له هیوادوالو مرسته راټولوي.